خرسيكي زميرنا فلار كيد كويانو كنستل ديرانا بر فلار كيد كويانو كنستل ديرانا بر رانا بر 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 ديرانا بر رانا مدام بدي خبر فلك مخو خايي كنا ولنا وبخيم دا تكنا وايا تا زعما مخو لا نتاسو ما تتوه كنا تدي بيوتي بايلر تبا خزي رازي نتاسو بولي اجازت وركوي چه گرزا دا ما دي لكولو كده دا بيوتي بايلر جيمي شايبا نعما سي دا دي درامي سي ضرورتون ویم تا تیر ڈرامی ضرورت داو چه ما تستاسو حقیقت معلوم شو سبا بدل تا جاسوسان راننوزی و غلب راننوزی او دا عرص بوری نو ما بدی والی که اوه ویم ستاسو سزا داشوا چه راروان دری میاشتی با بیا پریکار کوه دری میاشتی؟ ویم دیر مهربانی پیتی خان سیم تاسو د خپل دویم واده په خوشحالي کې چې کوم روټه وکړه د دې ډیره مننه ډیره شکریا هر څه مزه وکړه خوټې پرو پکې ډیره مزه وکړه ټیپر یادې او د چرګډو کې نه یادې نو زما مخې ته خوته شډو کې پته نه لګي چې غوخه چا وخوړه وای پته نه لګي چې غوخه چا وخوړه دار څه چا وخوړو خوټې مې جیمې وخوړو کنه خو ګوره خیال کوئ چې ډرکې پیو نه کوي ځکه چې د دې وټ کټ به پیټي خان کاکا تاسو نه پر روانه کرایې کې وباسي اسی برانا وٹ کٹو باسی ولی شمالی تروٹا چم دوا دو پر از میک اپ کر دی اور پیٹی خان کا کاتا چی زمگا پا بیوٹی پارلر کی دا بریک سم کر دی پا دیر طول وانی پورا دیر زر روپے خرچہ راغلی دا دا وہ سکرا کئی دیر زر روپے؟ نو دا پاٹے و کبری تو دا کمی خبری دیر زر روپے اگا مانم چی دا شپا گمیا شو تن خواہی سارا کری دا وی ختم مول اسر کری دی مازغی موسر تیشو بلزان پینا غرزا کا یا سنو برخانہ تا نه خدا سے مخ زوڑن دے تا بیچ مڑے شے ویدی تا پلار دے دوے موا دو شو ستا ڈنبی مون شو اے چی سپیکر نو کی ستا ڈنبی وا تے دا پارا با زتا وا کو جیمی دا دا وا دے لگا مخ کے نکولا زما سا کارو جیمی مونگم لگ دوا کی یاد ساتا مونگم لگ دوا کی یاد ساتا دا تا کلے وار کرے ویم کا پا دوا گان و دونا کے دے کنا نو دا بازان تا کرے پیٹی خان سے بو منگ بدن اس لیار شو منگ تا گا کی سار دے نو داسې کار دی چې زمونږ ایسه کاوه چې دا مونږ پسې بیوټي پارلر ته رولېږي اوکې لیډیز اسلام علیکم اسلام علیکم وعلیکم السلام دا کار دی نه ګټه وسر لړ شو چې زو نسل لالا سرور خان لالا چې لیاقت خان بنگله کم دی ته ورسېدا کرامت خان به دعا کوي لک کار پاتې دی ډیر زر به خیری تیار شي وهم کرامت خان باندې لیاقت خان ډیر زیات ګران دی ستاسو بچی خو هم زمون ډیر خوښ ته کنه پران نمبر وایم زمم کرم دین تک خیری په کلی کې کور آباد اوما د گلبخت د برخې په سزم کې به ذکر کې له شروع کوم او سبا په بای واخلم وایم که خیری زبا کرم دین ته ډیر زر سرډولې روډم او سنو بر دې بیا وای شپیلی سو شپیلی وایم دا سو شپیلی شپیلی کوي شمالی گلی تخویم داسی گونگی ناستی ادو سوی نا دوادن اولان دی خوبا دی دون خبری کولی چی چا بدر نوار نمون تا چی دستا خپل من گلی شی نو زبا سوویم کنا پیٹی ها لالا الکن نم دا لیکت خان یار پتن لگی دیتا دی خیال دی خطو گیا دیتا تی پا غوک کیو دلی ولی اگی ٹونو لے پیسا ٹک تر دوا دی پا خوشا لے کی ڈوڑے کلی دا پووے پیسا ٹک او ڈوڑے آو کنا را تخکاری جوڑ پیسا ٹک دا دویم وادن پس جیب لاوا ورکڑا اے خطو گیا ویم کتام وادی کلی وی کنا نوز پا تام دی جیب لاوا ورکلی و مولا خو بجا ڈوڑے کلی و کنا یر توریا یو خطار وقت دا گیڑی پچا کر کے مڑا زکر خودی دا وقت کم خوار دی کنا را دی خواه کده وقتی دی را دی خواه که خود باله یو شی یو کنه یارا خود بالا خود پوره نوخیه دلکه شلشم گوله دا چر تروانی شلشم گول نه
اس جی پارام کینا دا اس جی نو ممدل منگی خیدے اوس زمون خو خدا چې مونږ د تار سوای جیمی صاحب و ما سي ځانتم چرته نوم بدلې را بدلې او کنه زمانون ته تکړې اے ستا غون ته شین شرشم کی او زمان غون ته لک کی ډیر فرق دی ل غلط نشو جی اسنګ ستا غون ته پالک او زمان غون ته شرشم د یو پټی ساګونه دی خو بس خو خدار چا خپل دنو ویم څوک به پالک خو خی او څوک شرشم او څوک پکی من خو زم خو سر سدی وې سدی وې سدی وې او جیمی صاحب ته پرېدا ته پرېدا پرېدا جیمی صاحب په دې مغه دومره بوج ما چوا الک دې پوی نشو ویم خبره غلطه وکړه د ته بس علاج کول غواړي ما سره علاج تا کنه سو زما تنها سیوا کوي د دې سکار بزو کوم د لبر رخصت ورکو چمچماره ته څنګه خیما نو بیا ورشه چې دې کلینر راولې او د کارپټ ګوټ په ګوټ صفاکا ټیک ته جی ورشه نو جیمی صاحب ته لږه گزاره کاوه کنه بی تر خان او کار خو دغه شان وی ته خو په تنخواه کنه او نو بس اوکې کاوه ها کینما پس او درګه په ولاړ کار کاوه کی لګول ما ټیک وای کنه څنګه ټیک وای اس جی ما ته پاله کوی او ته ملخوزه وی ملخوزه ما ته وی نو ولې ته و دمې سو لکه خان لالا خبره نو را بیا څه چل دی لالا تا چې ما ته ویل چې دولسم پاس کی زه به تا له کول شانتي موبایل اخلم نو دولسم کوم دو میاشتې وشوي ته ما له کله موبایل اخلې و زما خوږې خورې په کوم ورځ چې ستا واده وي او په ډولۍ کې دې کینو پاک سات په دل موبایل درکم یاره لالا خو لکه خانه ته د ماشومه خور بیا ولې تنګي و زما خوږې مورې زه نه تنګوم ما تنګي ما پوری وختي راسین خطره چې مال موبایل والا او مال موبایل والا یاره لالا خو ام دروغ دې څوک تانې زګي ما یا خورې سدي ویم زما را پاره یو خيستا پیاله چې تیار کا دوی چې او بوم دې ورونړم زګون څنګه بیا سره کې د خارو چې غوي چواري ستان یزبین بچی دی تا په سر خي جوړې دینو ها په سر زما په سر زما په سر کوم دی علاقه دې بچو ته وګوره تاسو رښتیا ته ما په سر ولاړې نه دا جی مو خو ستا په سر نه پزما کو ولاړې دا مور لیونی دی وای نو یا تاسو لیونی او یا زه لیونی مونږه خو سم دم یو خو تر اته لیونی ښکاری چې تاسو لیونو سره مې روزګار دی ها ما خا په لیونی من ولی ونی ولی ونی سم دم خبر درنه یې رکړه مالې قد سره سره خبره کوي خطا سو خبرې کوي زده نه لاړم اے یو دوه پیلې خې مزیدار چې مونږ له پخې کا لکه دا څه لګې نه ګوښتو ولاړې کینا مړه تاسو سره خبره کوم خدا جی وای وای دا نه ته وایا چې تا د پاره مونږ په پټی کې کم کور شروع کړی دی ته پاغه ګیلکارانو مزدورانو څه چکرم ویو کنه ویم دا جی دا د اوس پر راتاو شو اسې دې تا ور راتاو شو کنه اوم درې دی وتا ویم دا جی په سر وته ولاړو ما په سر ورته مو درېګا په خپو ته ودرېګا خو خیال ورته کاوه و دا جی چې زه خیال نه ساتم نو څو پیسې دي ویم دا جی ما ته پته را چې تاسو د نوی کور زما د پاره جوړوي اوم زما رولې به وته رولې و سر کوزیا و سر کوزیا په ساده او کې تیلدارې دا جی تیلدارم او ګلدارم سنو بریا تو خود پیسے ٹک کاکا جی چیدے کنا تو ٹول مال جیداد اکی آوازی وارس ہوئے خوص اس خود ٹول مال جیداد چیدے کنا اگر شمالی چاچی پا قبضہ کی شو او زستا فون نشی میں ٹین کولی ایم سوری میوزک درال خراب کر اوچرا خو خالی دا راشا چی دتر دل خبر واخلم اے تانیا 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 دادا تانیا اے دادی وارخی اس دلے کو تو جسے تکلیف دے ہاں نہیں اچھے تو تیش چاہ گروہ سورا تمہا میں بھیلو چی دلے کت خان فون رائے شکا نا نو پس خواگا خلی واسر خبری کوا نو خواگا خلی واسر خبری ہوگم خواہ یہ ہلو ہلو تانی
نن خو دې د خاندان اړو بریک نه لیږي لکت خانه ستا فون چې راشي که نه نو زما د زړه بریکونه کار پرېږدي ته خو لا خندا یاد یې ته دا خبره پرېږده دا راته ووایا چې زما په خبره دې زه سر خوکو که نه لکت خانه ستا په خبرو باندې خو زه ستړ ذهن دمه کوم ها نو بیا ځم چې مور ته مې خوشخبري ورکم ښه ښه ټیک ته ښه بس اوس فون بند که ښه اوکې بای بای تانیې بچې د چا فون و ممی دا خو مسټر لکت خان و څه یې ویل ها ممی نور خو به زه پوه نه شوم که نه خو بس دومره راته ووایي چې زه به خپلې ممی سره یعنې مور سره خبرې کوم خو یې ډېره ښه خبره وکړه دا بیا خوږې ممی او ترخې سیسټر دا څه بند بینا تړلې ده هسې ما تانیا ته وایي چې دا ځل دې ډېډي په کلي کې دوه درې شپې وکړې تانی تا ممی ته زما خبره وکړه کومه خبره وای کومه خبره د واده خبره د چا د واده خبره وای د چا د واده خبره ستا د واده خبره څه زما د واده خبره کوستا د واده خبره ها ګوره کنه خبره دا ده ښځه ټیک ده زما د واده خبره تاسو څه د یو بل د واده خبرې کوې ممی دا بله رسېدې که نه ناصر لاله ماته ویې ممی سره زما د واده خبره وکړه څه ناصره و ناصره ودرېږه ته اوس ممی سره ښه ډېرې د خپلې واده خبرې وکړه السلام علیکم لیاقت خانه وعلیکم السلام راځئ راځئ ماوی جوړې نن دنه بیا د حجرې لاره ایره شوې ده لیاقت خانه نوروزی خو لکه د مچ په شان ستا بین پسې ګرځي زه نوروزیه دویم د راتلو سره یې دنه مچ جوړ کړو لکه توریا ته دې خولې له پرخولې نه شي کتی رښتیا وایي که نه توري کاکا چې خبره کوې نو لږ سوچ پرې کوه لیاقت خانه ته دا خبرې پرېږده دا راته ووایه چې نن خو بیا دې موبایل ته داسې په خوشحالۍ خوشحالۍ ګوري چې زما په خیال نن بیا په رنګ نمبر ورغلی دی ای فهم لیاقت خان چرم په رنګ نمبر نه وردي خا السلام علیکم وعلیکم السلام خیر خټوګیا په خیر خټوګي ماما راځه کینه دا راته ووایه خټوګي ماما چې دا په څه شخوند وې دا چې د کرامت د ځان سره کوم لډوان راوړي که نه دا هغې نه مې یو دانه وڅکله لډوان دا په کومه خوشحالۍ کې خوشحالي ورپسې را روانه ده که نه خټوګیا زما خیال دی چې دا خبره بل طرف ته راته وشوه او که نه دا څه کې چواري بیا دې جوړې د کټمنو سره مقابله ده څوک سم سپیره د دې بجلی د لاسه خوب نه او څه سرخوړلې د دې کټمالو د لاسه ما ته پته ده ما ته پته ده خو چې زه کور یم نو ما سره په جګړه او چې زه نه یم نو زما زور بیا د کټمالو نه وباسي زه خو راته کښېنه ته راشه زه تا ته خبره کوم دا چپله خو د لاس نه لرې که نه څه کوې د کټمالو زور زموږ نه وباسي نو خو ستا د لاس مې مازغه خراب شو نو ښه وایه څه خبره ده پرون ګلبخته راغلې وه بیا یې څه نوې ټپه راوړې وه دا هغه یم لکه سرندې سل راګونه زده دي نو ای چوارې ښه په ژوندتون مې دې پخه ګوته لګولې ده چې زغم ونه کې د ګل بختې د مزغو پیچونو مسکار پرېښې دی ته لږ صبر وکړه چوارې چې د ګل څانګې لورو سره کور شي نو سمه بیا درله برلندۍ کړي زه وایم چکر هم دینې دې کلي ته روغواړو او په هر څه یې پرېږو هسې نه چې د ګل بختې په خبرو کې راشي وه زما ساده چوارې کرم دینې خو یو موټی لږ دی په لږه دوړه طبقه سمېږي دا خره چې هغه رپتی له شمکې د دانیې او د لیاقت رشتې ته غاړه کېښوده هاو هاو که خیر یې راتلونکی وخت به ټول د لیاقت خان وي او ای دا ټول به زموږ مال حال ته پسخېږي وای خدایه هغه ورځ به کلی صبر صبر چوارې د وخت کې دې لږ پاک کړه د دولت جنګ په سړه سینه ګټلی شي څه به پیسه ټکي او څه به دولت ویمه گل بختی او گوره کنه په اتفاق که سونه برکت تی سوم را خیستخ کاری هاو کنه او رو بویوزه شول گل بختی یو خوستا در تکونه ختم نشو ویمه شمالی تو خو لگه غلی کی نه یره شابه شابه استم در خور په طرف شا پلیز بابا در جنگ شور خبر پریده سده خوشحالی زد را دنگ دون خبر او قی کنه در کرمدین مطلب داره چی
سره واده کوې دن خوږې خوږې خبرې وکې. ویم سرکوزیا اول خو چې منکر او نامنکر یو ځای شي کنه. ماما جی نامنکر نه منکر. نامنکر یم او که منکر یم د ګلسانګي ډولۍ به هم دې کور ته کرم دینې له روړم. ګلبختې ویم تا خو هم چې دی نو هر څه په کرم دینی ور دوره کړله. بابا خیلی شې سنو بریا. ویم پاسه کرم دینی زو پاسه. چرته مورې. ویم پاسه. وای کنه ویم پاسه مورې. چرته نو د لوره نه پوهېږم چا به چې زو دې کې ورا بوګره مورې. سنو بریا بچی دلته خواله مال راشه جي. اله اله بچی مې دې راشي. اله بچی مې دې. اله اله بچی مې. بچی خپه کېږم طالب د چت د پاسه په هوا کې یو ښکلې کمره جوړه کم او نور غم بم در لو کم وي چې سر حیات وي نو ټوپې ډېرې. ټیای ټپلم وای نشته ټیمي سشو ټیمي ویم چرته لړه ټیمي ودرېږه تلاشي راکه. دا تانه داس ویم دا د تانې نه هم سخت ځای دي. ښه ولې چې دلته زه ولاړم تلاشي راکه. زه زه سوار زه لاسونه راکته او راکته. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه مو تشریف راوړل؟ د کلي نه راغلی یم خو د ښار کې یو واده دی خو زه یم داسې میک اپ راته وکړې چې راته خلک وایي شهزاده په خیر راغلې. هسې ما وی که درته وایي چې ګلزاده په مخه دي ښه نو بیا دې څه خیال دی؟ یاره ګلزاده او راته هسې هم خلک وایي ځکه چې ګلزاده زما خپل نوم دی. آفرین. ویم اوس صحیح زیاته رالې. ویم پوره شهزاده به نه جوړ کړم داسې کار به وکړم چې په شناختي کارډ کې به همدلې نوم شهزاده کړم چې پوخ شهزاده شي. جیمي صاحب دروغو شناختي کارډ به نن سبا جوړ کړي. کمپیوټرایز دور دی. چمچما ته زما نه ښه پوهېږي ته ماته ته ووایه ستا خپل شناختي کارډ شته؟ نه جی. نو بیا هسې لګیا یې مړه اوړه دغه ځای په ارام وترېږه. ښه جی دا کارډونه ماډونه پرېږده خو داسې مې ښایسته کړې څنګه چې ته ښایسته ښکارې. دی بیوټی پارلر ته داسې بني ادم لا نه دی راغلي چې د اس چې نه به ښایسته شي. او نو ښایسته خو یې که نه قدرتي پچی دی په سر ده. ته ماته ته ووایه ته څه لګې څه بې؟ ما خو وی چې ته ښکلې خو خوله رانه وښویېده. ویم که خوله دې وښویېده او که ته وښویېدې بیا داسې خبرې ونه کړې پوه شوې که نه؟ خبره خو را داسې کار دی چې دا ګلزاده صاحب د سړو میک اپ روم ته بوځه چې میک اپ ولی وکړي. راځئ جی ودرېږه خبره وره. داسې کار دی که نه؟ ویم زما تعریف دې وکړ نو زه یو 1500 روپۍ به درنه کمې واخلو. نور به دې هم تعریف وکړم چې دا میک اپ مې مفتو شي. بس کا ډېر پرې کېږه ما هر څه ګران دي ورځه. راځئ جی نن سبا خو کلیوال هم په بیوټي پارلر رامات شو اوس یې ښه خبره ده. الګه خټوګیا ولې ټټوګیا سر سر تا ما ته ټټوې؟ تا چې ما ته خټوې نو خټو استاد ور کوټوالې نوم دې کنه؟ او ستا اوس ټټو شو. سلام علیکم دغه دشمنانو. راځه راځه دې خلی دوست راځه کینه خړیا تا جو پخپل نوې کور چکر وو. او ماما جی دې کور خو زمونږ په سر سم چکر راوسته. او نو چې خالی کینو دا خو به وی نیکت خان اګل کار وای یو درې بورې سیمټ مې نور پکار دي اوس یې خوندوک. او نه کوي ټرالی شي هم پکار ده. نه نو تاسو دا دوه نظیر یو کس نشو روړي. خان جی ما دې نه بهیر شي. ریا واده کول آسان نه ټک ټکې ګران دي سپېش وی خو پېشم. اته نی پلار ته خدا سي غلي لکه چې په خپل دي جوړه ناشته څه فکر وړي هسه تانیا. اوخو ناصر او تانیا سیل لتلې دي سیاغستان لنه دي تلې رابش پېمه اوس په چته مرګ ورو سره سیل لم نزي زه دراتلو فکر نه موړې. خته دا پرېګ دا راته وای چې ته چې کلی ته تلې وې کنه نو څه حال وو چې عربي بي څنګه واب سرور خان لالا بي څنګه وو؟ زه ته تانیا موړې سرور خان لالا خو لیاقت خان له پاکوزه باړه کې بنګه روانه کړې ده. خو تا ته د پیسټک لالا ته شاف سریق کارېده نو اوس هغې هم سر وخوړه هر څه شمال یې قبضه کړل. ځکه خو درته وایم چې اوس د سنوبر او د تانې د رشتې سوچونه پرېږده. اوس خپل تور په ما راتپې خو تا به راته د پیسټک کور یادو نو. هې
اوس خو د جوهرې د تندې غوټه هم اواره شوې ده. موږ سره اوس راشه درشه لږ سم کړي دي. هو ما ته هم پته لګېدلې ده تا چې ولا کومه مېلمستیا کړې وه که نه، نو خدای خبر چې پر اوټه کې دې ولا کوم ساختونه ورکړي وه. زه خو وایم چې څنګه تانیې راشي که نه د سیلنا، نو سرور لالا سره مې خبره ختمه. خو یو خبره ده تانیا مورې، چې تانیا ټول عمر په ښار کې تیر کړی دی، تا به په کلي کې جون څنګه تېروي؟ اوس کلی هغه کلی نه دی پاتې، او چې ډېر جایداد وي موټر وي او هغه دې اوس ولې بنګلم جوړوي د خیره سره، نور بیا غواړي څه؟ خو ښځې د تانیا مرضي خو معلومه که که نه؟ ښه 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 معلومه به شي، ټیک شوه. او که نه د لور خور جون څه د پیشترې ساګ نه دی چې بیا بیا به راټوکېږي، په دې ښه سوچ پکار دی. خبره ولې دا چی ترا شکینه خبره ته خو خجی دا ته وایا چې په سپیدار د چکر وکنه خو انداجی پرون به چکر وخلو ویم لخیره غړغړ بوټی شوی دی لکه زما تانی ته وګوره ماشاءالله بیا خو به ډیره پیسې کوي ته چې شپ لګې لکه ته بچې چې د سپیدار د پیسې مرشي او هغه نوې کورم د خیره سره جوړ شي نو بیا به د کرامت نه ستا لپاره تانیر رشته غواړم. خو دا جی چې اول د خپلې نیازمینې خور په سر سره به نرسۍ واچوم نو اله به په خپل سر سیره تړم. ګل څانګه وشرمېده او که نه لیکته بچی هغه ورځې ګلبخته ترور راغلې وه او د خپلې ځمکې او د کرمدین او د ګل څانګې د رشتې خبره یې ما سره کړې وه. او که نه مورې کرمدین د دې کلي کندي زلمی دی او بیا تابعدار هم دی. ښه مورې زر حجرې ته ورځمه، د هغې نوروزي او شرافتي خو به راپسې سمه جبې شوي. ورځه ورځه د هغوی به یا جبۍ کېږي یا نه، چېرته ستا ورپسې جبۍ نه شي. د ښه شوه جوارې هغه سنوبري ته زما سیم زړه نه و. کرمدین له به د هغه په ځمکه ښه ښایسته لوی کور جوړ کړم، لور به هم پکې مزې کوي. مزې او زموږ به هم ما سره مزې شي. تیمی بی بی ویم تاسو سپا خود یه چی دی جیمی سای پس مداسه پڑی سس کلی ولی سچل شوی دی وی سچل شوی پورا یو گنٹه ہو شوا چی میڈم سارا دن ناس دی او گوری چی سس گپ لگئی سا او گنا جیمی سای پی پورا سلور گیلا سا جو سس کولا دا جیمی دوم رہ حمد لگ سپا لگ سپا آقا دیر آقا جیمی ولی تا سه چل دی ولی سه چل دی پا دیو تیم کنا او دادوی سوائی ولی سه چل دی لکا سه چل دی وی سه چل دی خو بس پورا کیسا می وطاو که کنا دا سه کیسا دی وطاو کرا دا چه پا میڈم هم سلو گلو اسا جو سس کولا سا پا بی مالا تا چان لگیا ای نوزو خو میڈم سر ناس تم دا خو دا مونگ دا کوم سرمایه دا اټو ګراف می ته غشتو او اے مړستا خبره می موته کولې می چاته ولې شپارو زوکا چې پټرامه کې دی راوږي سس تا حل تسوې او دل تسوې درو جنا اس جی تاسو پی کرم کوي زه به چا سره خبرو کوم ډیر زر به سکرین راشي ډیر میرا بانی جی زه به ګوري پتا مې وا خو یو مل پچش مو کې هم له ګورې کنا اوس ورشي جی پرې دل را لګا میډم دا رولر خو واپس کې کنا زما ریکارډینګ دی په ما تادی دا الته به لرکم سو پیروړي اوسې خوندو کو ارولرې مرانه یوړې او اے خبر اوره ست باندې هیرو شو نه باندې بل څه جوړ شي کلی ته واپس لېږم پوه شې کلی ته دا دې مې کولی راکه چې وګټو به خو اسکو کنه زخر اسکا کم دی یو چمچ په اوخرو کنه تانیا لورې د چکر څه خوندو ما ته نه وای تاته وای ډیډی ما ته وای تا ته وایم دا چکر څه خوندو وای ډیډی دومره خوندې و چی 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 بس بس برک شه دومره خوندم نو څومره چې ته چی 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 ته مامي بیا ته وګوره کنه هې نصر وایم دا خور به تا الته دومره تنگ کړی انا مامي آل ته خپل مرګرو سره خډه را پچرات کې وا نه نو دې الته دا دارونه په وګونو کې چولیو نو مامي الته خود قدرت کولا دومره سندري زوا چې دا موبایل مرانه هیر کړو
زکه خو دې موږ ته هم پړانګ نمبر رنګ نه کولو نه ممی هلته یو بله مسله هم وه هلته چې دی که نه دا سیګنل چې دی که نه دا به کله تلې او کله به راتلې سوري سوري زه خو وایم چې دلته هم دې خدای پاک دا سیګنل یې دغسې کړي چې تاسو د دې موبایلونه خلاص شي آمین Run number, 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 run number